دا نمز الحج نه د یوم عرفه چې کوم بلل کیږي د عرفات ورځ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي زما امید دا دی چې سړی په دا ورځ روزه ونسی تیر سوی کال او را روان کال چې څه ګناوی د کړی دی الله رب العزت دا ټول ګناوی چې دی غور معاف کړي دا د اختر سیوا ورځ مخکې روزه نیول بیا عام طور زموږ د افغانستان او د عربو د سعودي په مابین کې څه فرق چې دی هغه ستا پروا نه لري هیڅ پروا نه لري خو ډیره ښه خبره دا ده چې کله عرفات دی د عرفات ورځ ده نو ته راولاړ شې د هغه چې کومه ورځ ده په هغه ورځ روزه ونیسي صحیح سلو بیا د عرفات څه یوه ورځ بعد زموږ د عرفات ورځ جوړیږي په هغه ورځ هم هسې که سړی روزه ورسره ونیسي هیڅ مشکل نه دی پریشانی نه ده د جنگ خبرې نه دي د جګړې او د فساد خبرې نه دي هیڅ په دې کې مشکل نشته که چا ونیولې ډېر غټ ثواب دی چا نه ونیولې هیڅ نیوکه نشي ورباندې کولی ولې روزې نه نیسي زما روزه ده ستا نه ده روزه قطعا به دا کار چې دی هغه نه کوي صحیح سلو نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د عرفات د ورځې روزه چې سړی ونیسي پیغمبر علیه السلام فرمایي د الله په دربار کې زما دا امید دی تیر سوی کال چې زما استا تیر سوی دی ګناوې پکې کړې دي را روان کال کما او تا ژوند دیو په هغه کې ما او تاسو ګناوې کیږي د الله رسول فرمایي زما امید دی الله به د دې روزه په خاطر ستاسو دا ګناوې در معافي اوس علما فرمایي عزیزانو ګنا کبیره ګنا ده صغیره ګنا ده علما فرمایي د دې څخه مراد صغیره ګناوې دي یو کال پر لپسی چې ما او تا صغیره ګناي وکړو خدام ځکه بډه کیږي صحیح سلو بل کال چې ما او تا صغیره ګناي وکړو خدام ځکه بډه کیږي او علما فرمایي سړی مسلسل یو ګنا کوي صغیره ګنا هغه بیا کبیره چې دا شمارل کیږي نو لہذا د الله رسول فرمایي چې تاسو تیر سوی کال را روان کال چې کمی ګناوي تاسو کړی دي الله ته زه امید لرم الله به هغه ګناوي در معاف کړي نو علما فرمایي د دې څخه مراد صغیره ګناوي دي پاته کبیره ګناوي شوې کبیره ګناوي بیا درې رقم دي عزیزان یو ګنا چې د هغه د چې ما او تا د یو بنده حق خوړلې دي هغه په روزو نه معافيږي ما او تا په ورزو هغه بنده لره به چې څه حق خوړلې دي هغه به ورړو کدا نسو کولای ورزو به معافي به جنې غواړو چې ما ته معافي وکړه کاغه معافی را ته وکړه خبره خلاص ده صحیح سلو او کور کول ما او تانو په خبر چې چیرې به پیدا کما یا حق وړلې دي را ولاړ سه اغه مر شي یا اغه شي یو غریب ته ورکا نه دا په کې وکړه چې یاره دا په دې مسلمان په څیر خیرات وم بیا که چیرې اغه مسلمان در باندې پیښ سو لته حق وغشتي نو تاکي څور ته وکړه ما خو په تاب سي خیرات کې کاغه ولیا ز خیرات نه منم ته په دې خیرات بیا ته پابند یا هغه شی به ودت تور کئ هاغه خیرات بستا له جانب سي دا یو کبیره ګنا سو دویم کبیره ګنا دا د انسان دی بدکاری جنې وسولا یو بیلاری جنې وسولا شراب جنې وچسل سو راولار سد الله په دربار کې او الله ته متوجه سو د الله سما په و غواړه الله ته وژاړه د الله په دربار کې توبه گزار سه الله رب العزت بستا هغه ګناوي چې دی هغه در معاف کړي دریم چې دی هغه کبیره ګناه ده چې لما او تال من قضا سوی زکات قضا سوی روزه قضا سوی اوس به څه چم پکو را ولاړ به سو هغه روزه قضا سوی د روزه برا وګرځو زکات قضا سوی دی زکات به اوس ورکو دا غس المنز قضا سوی دی ما او تا به هغه المنز ادا کو المنز چې می ادا کوي اوس به د الله په دربار کې وژاړو چې یا الله تا پر ما حق و او هغه فرض و ما نا وخت تر وخت وتلې تر وخت تیر سوی ما ادا کړ یا الله ما ته پر دې معافي وکړه لمونځ خو ادا سو زکات ادا سو پروا نه لري روزه ادا سو ولا خو لیکن ما او تا ته چې الله کوم ورځ را شو ولې او په هغه ورځ مې نه وکړلا اوس په دعا دا وکړه چې یا الله ما ته معافي کوا د پرون لمونځ پرون په کارو ما نن وکړي لمونځ ادا اغه چې کومه غلطی راسته سوي دا چې موږ د المنځ وزندوي پر هغه د الله سما په وغوړ صحیح سلو دا اسانه ترتیب دی نو صغیره ګناه چې دا هغه الله رب العزت او ما ته پر چې شرق را معافي هغه پر دغه روزه باندې صغیره ګناه بس
پیغمبر علی صلوات و سلام یو سړی راغی ولیا رسول الله لما یو بدکاری سویدا بیلاری سویدا بدکاری می نه دکړي بدکاری او د بدکاری سم مخ ته چکه می خبرې دي هغه خبرې راڅخه وسولې پیغمبر اسلام ورته و فرمایل زه څه چم وکم ولیا رسول الله پر ما حد جاری که حد څه سزا ده په دنیا کې راکړه پیغمبر اسلام ځاګ نور ته وکه مشکات صرف حدیث دی بیا ورته ویل خیر ما ځګر جمعات وصولو جمعات بعد هغه صحابي رالی ایمان یې وو کامل ایمان یې وو د الله سره په حق په سچه تعلق ولو بیا یې ورته ویل یا رسول الله د دنیا عذاب د دنیا سزا د دنیا رسوایی می قبوله ده د حشرګاه سزا د حشرګاه جرمانه او د حشرګاه رسوایی می قبوله نه ده یا رسول الله پر ما باندې خپل حد جاری کړه پیغمبر علیه السلام ورته ویل تا اوس ما سره لمونځ نه وکړئ په جومات هغه ول و مې کوي ول ستا هغه ګناه الله په دې لمانځه در معاف کړل څه هیڅ غلط نظرې راواخله بدکاری نه د بدکاری سره خبرې چې کومې مخ ته شاته دي ویلی نسم عام طور زموږ بچیان زموږ خویندې زموږ بیانونه اوري د هغه په مخ کې بیا ډېر والله موږ شرمنده هم سو پریشان هم سو سحریان یو څنګه څوک سمجاو کو نو بیا د مازیګر په لمانځه سره هغه ګناه الله ور معاف کړله اوس دا خبره یوازې د هغه صحابي دپاره نه ده عزیزانو لما او تاسه بد نظرې وسوله لمانځه لره رالو جمعات مې وکړئ هغه ګناه الله رب العزت وما او تاته را معافوي اوس به یو سړی وایي وای یاره ما د ملاسه واورېدل چې که سړی دونه ګناه وکړي او بیا دای لمونځ وکړي هغه ګناه الله ور معافوي نو ورلاسه زه به دا ګناوې ډېرې کوم اوس به زه ګناه ورته وجوړېږم دا پر الله دلاورې ده صحیح سلو الله احسان در سره کړی دی د الله په احسان کې ته څه کوې لغتې وایې الله چیلنج الله ما انسان دی د ګناو خلاص نه دی جنې وسوله او که علایده ته دغه کوې او د الله ورحمت ته ناشتې د الله رسول فرمایي تر دې نو بیا بل بېوقوفه نست صحیح سلو نو هغه چې کومه درو د عرفات د ورځې چې کومه روزه ما او تا ونسو تیر سوی کال کره روان کال ما او تا ژوندي و صغیره ګناوي الله ټولې را معافوي او علما فرمایي د عرفات په ورځ باندې د حجانو دپاره روزه نه ده پکار ولې ستړی دی ستومانه دي هلته روزه نیول ډېر ګران کار دی خود پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې کله د حجۃ الوداع کال ولو د عرفات پر میدان باندې دا نه معلومه چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام روزه دی که نه دی ثواب که ډیر دی بیا یوې زنانې یو ګیلاس اوبه یا شیدې ورته پیش کړی پیغمبر علیه السلام وڅښلې بس معلومه دا سو چې پیغمبر علیه السلام په هغه ورځ روزه نیولې نه وله لیکن عام طور کالته سړی روزه ونسی بده خبره نه ده خو ستړیا ډېر د علما فرمایي په هغه فرایضو اخته یې دغه نوافل چې دی هغه پرېږده ما او تا دلته یو زما استاد دپاره پر کور یو که یو سړی ستړی ستومانه مزدور نه یې ډېره ښه خبره ده ډېره انتیکه خبره ده باید چې ما او تا دغه کار چې دی هغه وکړو